हेलो। हेलो, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। चल रहे जुड़े से मुसलमान वाला बेखे शुक्र रहे गा दा बल न पार सुकते दा मुसरे तुम अंदु मख्ता खबर हो करे मतलब जो है मतलब खुदा वाय हम कना ओ जा लका उस वतन तरवानी मा यो मंजलस भी पोरा ता बुमा ते यो मंजलस वो के कना वतन तो दर्जम ना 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 जो कोई जामे ना सुन लका चारे मंजलस दूस पर यह खेदे वाल दे पर यह खेदे बने वो हाँ इधर जो कल मर्जी से बोले ना نڅنګ دې خپل مرزي خبره ده لکه څومره پیسې بو غواړي چې زه لکه پیسې دار کما او مجلس وکړتا مجلس نه کوم له تو مې ورته نه کوم مجلس ته او اوس ته په کوم ځای کې یې اسلام آباد کې اسلام آباد کې یې سلام او یو زه لکه یو کې خبره ده کنه ربل ایوانه پر تلیفون ته تکړه بیا لکه دې خپل دې میړه دې خوان په کې خبره ده ته وکړه کنه چې لکه او تا بل میړه څنګه کړای دی تا و ته چې نو دا خو لکه ما یې غس رزله نه وکنه بس بل مو وکي نو دا تا خکور کړای دی کنه او بات کور دن دی کړای خو دا خبره ده کم کنه چې هغه تو په خیبر کې هغه کښینه نه وسره وبسله خیبر ولا سره او پاغه نه لکه افغانیان ډېر بد خپه شو ولی بس خو دا خو ښه کار نه دی کنه دی پاکستانی دی نو پاکستانی انسان هم نه دی نه خو انسانان خو دي کنه خو لکه پښتانه خو دي کنه خو لکه مونږ نه که تاسو دونه بده ګڼئ دا چینل ولې ګورئ چینل خو ګارو خو لکه مونږ ته لکه پاکستاني سره وکړه لکه ډېر بد ځینونه ارته نه دغه شل لکه نصاره دا شل لکه افغانان دا پاکستان ټولې پراته د پاکستان دوزي خو دي ولې سره پیلي دي نو بده خبره ده نه ښه خبره ده خو لکه بس مونږ ته ځینونه داسې بد ښکاره شو هېڅ بده خبره نه ده خیر هغه پښتانه دي تاسو دا بده ښکارېږي چې زه د یو پاکستاني مسلمان سره تصویر اخلم او دا درته بده نه ښکاري چې امریکایان مو وطن نیولی ده هغه خو قسم دی صحیح خبره کړې بالکل ښکلې خبره ده وکړه چې امریکایان وطن نیولی دی دا خو صحیح خبره ده هغه بده نه ګڼي په هغه جهاد نه کوي او ما ته په تصویر باندې چې یو مسلمان یو پښتون سره مي اکه فیصله ده او ما ته قدر را کړی دی عزت را کړی دی په دې خفه کېږي او دا خبره ده صحیح وکړه خیر او دا څه دوکنه مجلسونه خو لکه اوسته نه کوي که نه بالکل نه کوم او یو درې لکه روپۍ چې زه درکړم زه درځم څلور لکه بیا یې نه کوي نه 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 پیسې خبره نه ده ما بېشي مجلسونه پرېښي دي نه کوم ښه خو که مجلس کوي زه پنځه لکه روپۍ درکوم بس چې شل لکه مرا مېلمانه زه څه خبره درسره غواړم